د دله عزت الله خغه افغان ماشوم دی چې اوس مخال په متحده عربی اماراتو اجمان هار کې په خیبتت خوانځي کې خپل زده کړې پر مخ وړي. د په اتم ټولګي کې وکولی شول چې د ویب سایټ جوړولو په برخه کې فورډ جینیس ریکارډ کې خپل ځان ثبت کړي، کم چې نړیوال د ریکارډونو کتاب دی. د په هغه ګروپ کې ګډون کړی او کم چې د خوانځۍ لخوا ورډ جینیس ریکارډ لپاره انتخاب شوی وو، کم ویب سایټ چې د ډیزاین کړی وو او د نورو ګروپ کسانو ډیزاین کړی وو هغه دومره لوړ ډیزاین شوی وو چې ورډ جینیس ریکارډ پې جوړ شو او دغه ګډونوال په ورډ جینیس ریکارډ کې ثبت شول. شیخ هغې له جملې څخه د افغان ماشوم خم وو، زه خپل اړخه ده او د دې کورنۍ ته مبارکي وایم او خوشحالیږم چې زه خپل داسې ماشومان ګورم چې ټیکنالوژي برخه کې ورځ تر بلې پرمختګ کوي. نو تاسو واړو ته پته ده چې ټیکنالوژي په نن سبا حالاتو کې څومره مهمه ده. دا ډېر یو د فخر ځای دی. زه پوهیږم چې زموږ په لسګونو ځوانانو او ماشومانو ټیکنالوژي برخه کې خورا پرمختګ کړی دی، خو بې په زرګونو داسې خوم دي چې دوی په غلط استفاده کوي. خو خیر، الله دې وکړي چې د لسګونو شمېره په سلګونو واوړي او سلګونې بیا په زرګونو بدل شي. مننه.